د خزانه وزیر محمد اورنګزیب ویلی د پی ای ای شخصي څنګه ته د ورکولو عمل په درسلو روان دی او د بجلی تقسیمولو کمپنیانې به صوبایي حکومتونو ته نه بلکې شخصي کمپنو ته ورکولی شي. د بجلی بیو کې پرله پسې د زیاتوالي باوجود د بجلی څانګې گردشي قرضې دا مهال 3 ټریلیون یا 3000 ارب روپو ته رسیدلی دي. همداشان د پی ای ای مجموعي خساره دا وخت 9.5 سوه ارب روپو ته رسیدلې ده. د اقتصاد پوهانو په وینا د پاکستان اقتصاد چې دا وخت له کومو ننګونو سره مخ دی، له زیانونو سره مخامخ، حکومتي ادارې د هیواد په اقتصادي ستونزو کې نوره اضافه کوي. لکه پی ای ای، ریلوی او دا سټیل، دا داسې بیمار مریضان تا ساتلی دي چې ته هر کال په دې باندې سبسډي ورکې، نو که ته دا ختم کړې نو کم از کم دا سبسډي خو به نه ورکې. خو چې کله په پی ای د پرایویټایزیشن خبر روانه شوه، نو ډېر داسې پارټین چې هغوی خپل کسان پای کې لګولي، تاسو ته پته ده، او د هغه طرفه یو ریزیسټنس شروع دی. نو د ریفارم ضرورت دی ستا په دې ادارو کې، پی ای ای، ریلوی، سټیل، بیا دا ستا په بی آر کې ډېر سخت ضرورت دی. زما په خیال آی ایم ایف ته پته ده چې ستاسو کور ټیک نه دی. د خزانه وزارت لمخې حکومت دا ګام د نړیوالې مالیاتي ادارې آی ایم ایف په وینا اخیستی دی، او په لومړي پړاو کې به پی ای ای، پاکستان سټیل ملز، آر ایل این جی، د بجلی کارخانې او د بجلی د ترسیل کمپنیانې په روان کال کې شخصي څانګې ته ورکول شي. پاکستان د 1990 په لسیزه کې 168 حکومتي ادارې شخصي څانګې ته ورکړې وې، خو دې کې زیاتره وروستو بندې شوې چې له وجې شپږ لکه خلک بیروزګاره شوي وو. ځینې څېړونکي ګڼي پاکستان کې چې کله هم پرایویټایزیشن شوی دی، نو پکې ډېرې نیمګړتیاوې وي. چې نور چا سره زما خیال بل څه حل نشته، که د پرایویټایزیشن خلاف څوک دي نو هغې سره هم څه حل نشته چې د دې سره بس کېږي. نو ښه دا ده چې دا پرایویټایز شي خو په صحیح طریقه وشي، یو حکومت خو لګولی شي، بل بیا چې کم ادارې دي زمونږ عدلیه چې مخکې بس کو هغې هغه کردار نه. فدا حسین وایي د پرایویټایزیشن سره سره پاکستان ته به خپل اقتصاد ښه کولو لپاره د ګاونډي هیوادونو سره خپلې تجارتي اړیکې ښې کول وي، او ورته به خپلې سیاسي ستونزې د اقتصادي مسلو څخه لرې ساتل پکار وي. د څېړونکو وینا ده چې د پاکستان اقتصاد دا وخت د تاریخ تر ټولو خراب بحران سره مخ دی. په هیواد کې د ډالرو سخت کمی دی، بیروني تجارتي خساره په زیاتېدو ده، او د نړیوالې مالیاتي ادارې د رپورټ له مخې د پاکستان بجټ خساره به سخت کال د کل مجموعي پیداوار یا جی ڈی پی 6.2% وي، د کوم چې وړاندې 6.2% اټکل شوی وو. د دې مطلب دا چې روان مالی کال کې به پاکستان ته پلا د بجټ خساره پوره کولو لپاره نورې 1.5 سوه ارب روپۍ پکار وي. ځینې څېړونکي ګڼي دا یو کمزور حکومت ته، او آیا دوی به دومره سخت فیصلې وکړی شي او کنه؟ اوس دلته سوال دا دی چې په سیاسي توګه دا یو کمزور حکومت دی، او دوی به دا هر څه وکړی شي او کنه؟ اوس به دا وخت نه وړاندې خبره وي چې راتلونکي صورتحال به څه وي. حکومت د سیاسي او اقتصادي بې ثباتۍ سره هم مخامخ دی، او ورته د یو مضبوط اپوزیشن مخه هم ده. پوهان وایي د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف په حکومت کې د کال 2014 نه 2013 کې د پرایویټایزیشن عمل شروع شوی و، خو وروسته یې د سیاسي وجوهاتو په بنیاد وړاندې بونتلو، او دا ځکه چې سیاسي حکومتونه د غیر مقبوله پریکړو څخه ډډه کوي، او د یو شمیر حکومتي ادارو کارکوونکي د پرایویټایزیشن مخالفت کوي. الیاس خان، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.